د لوی سپیشلی څتن طالب سپیشلی نامه چې ډېر مهربان او رحم کوونکی دی ټولو کتونکو او اوریدونکو ته څوک چې به اوس مونږ په ژوندۍ بڼه ګوري او که بیا څوک مونږ وروسته ګوري ټولو ته ډېر سلامونه او درناوی. ملګرو، تېره ورځ مې یوه ویډیو راته چا رالېږلې وه، هغه مې ولیدله د کشمیر یو ځوان سره، یو پنجابي ژورنالیست ورسره خبرې کولې. بیا هغه ژورنالیست ورنه ځینې سوالونه کول، بیا هغې ورته وویل چې موږ چې دی لکه د کشمیري ورته ویلې چې په آزاد نه استو، موږ پنجابي آرمي غلامان کړي استو او موږ خپله په خپل هیواد کشمیر کې چې دوی پاکستانیان ورته آزاد کشمیر وایي هغوی وایي خو موږ دلته غلامان یو، او په وای په کشمیر باندې څه هندوانو قبضه کړې ده او باقي پاتې چې دی هغه دې خواته د پنجابي آرمي قبضه کړې ده. دا خبره رښتیا ده؟ په دې باندې یو پښتانه چې دي هغه ورباندې نه پوهېږي، د پښتونخوا نور دغه نور قومونه په دوی پوهېږي چې غلامان دي، خو هغه لاره ورسره نشته چې څه رقم باندې دغه غلامۍ څخه ځان خلاص کړي. هغوی بیا هم خیر دي، هغه په دوی پوهېږي چې موږ غلامان یاستو، خو پښتانه پکې بیا هلته داسې دي، ټول نه یو خو په یو ډېر تعداد کې، چې هغه داسې دي عام غلامان دي او په دغه خپله غلامۍ باندې هغوی نه پوهېږي. ما ته کله کله په دې کومنټونو یا څرګندونو کې دا هم لیکي، وروسته سره هغه ویدوم بیا شریکوم، بیا په هغې به تبصره هم کوم. ما ته کله کله په کومنټونو یا څرګندونو کې دا لیکي چې پاکستان کې خو بلوچ، سندي او پښتانه او دا ټول اوسېږي او دا ورونه دي. دلته دا د ورونو مثال نه دی، خو د یو کار دی، کله کله وایي پنجابي غټ ورور دی، مشر ورور دی. مسله داسې ده چې پنجابي چې دی د پاکستان د دغه خاورې حاکم دی، چې کله انګریزان تله هغه خپله باداري نه خو خپل ناظرې تقریبا مقرر کړو. بیا هم ځکه نور نو مزدوران خو شته، ځکه چې هغه دغه نور قومونه دي چې د هغوی په مزدوري کې دي، خو ډېر پښتانه په دې باندې نه پوهېږي. الله دې هلته چې کوم پښتانه دي، الله دې هغوی ته دغه لاره برابره کړي چې هغوی خپل هم پوه شي، او د افغانستان پښتنو ته هم دې الله دا احساس ورکړي چې د کوزي پښتونخوا پښتنو ته پاکستانیان نه وایي. ځکه چې یو هغه یو ځان ته وایي زه هغې خو ما هغه نصاب به ورته یو څه ورښودلي، هغه به وایي خو باید موږ یې ورته ونه وایو. زه درسره دا ویډیو اول لږه خپرومه، بیا وروسته زه خپلې تبصرې لرم، تاسو دا وګورئ تقریبا یو څو دقیقې به، خو لکه ټوله نه ږدم، بیا په منځ کې زه به تبصره هم کوم. میں انڈیا کیوں جاؤں؟ پاکستان کیوں آئے ہیں؟ قبضہ کیا ہے نا پاکستان. جو لوگ کہتے ہیں نا کہ کشمیر بنے گا پاکستان، تو وہ دوسرے کسی ملک کو بھی اٹھا کے کہہ دیں کہ انگلینڈ بنے گا پاکستان، وہ وہی بات ہے، بے تو کسی بات ہے، اس کی بات کی کوئی ویلیو نہیں. پاکستان نے ہمیں کیا دی، پہچان دی ہے جی. مطلب کیا پہچان، میں تو پاکستان کا ہوں ہی نہیں، کشمیر کا ہوں. کشمیر کے ہیں، ویزا کہیں لے کے جاتے ہیں تو کہاں سے اپلائی کریں؟ وہ تو ظاہر سی بات ہے، پاکستان نے قبضہ کیا ہوا ہے کشمیر پہ، تو اب جس طرح اگر کیا چاہتے ہیں، کس کا قبضہ ہو؟ کسی کا نہیں، کشمیر تو خود مختار آزاد آزاد ہونا چاہیے، دوسرا جموں کشمیر بھی، دونوں. کشمیر تو ایک ہی ہے، گلگت بلتستان بھی اس کا حصہ ہے. گلگت بلتستان بھی اس کا حصہ ہے جی، بھی گریٹ، اس کو بھی آزاد کر دینا چاہیے جی، بالکل. پاکستان چی دے وہی کشمیر قبضہ کرے دے، اور گلگت بلتستان چاہوئے اس تقریباً دے سبی درجے ہوتا پاکستان ورکڑے دا پنجاب ہے اگر ہم زمنګ برخه دا هغه هم دوی نیولې ده او خپل قبضه به کړی ده. دا چا کړی ده؟ پنجاب آرمی کړی ده. نو وای هغه باید هم آزاد شي. نو لیک بد دی یو څو خبرې نور واوري، خاص دا په دې خاطر تاسو سره نه نشو مکه به کله دا زمنګ پروګرام ډیر د کوزي پښتونخوا کې زمنګ پښتانه ورونه ګوري چا وای ته یو څه معلومات شي چې وګوره دې ځوان او تاسو کې څومره فرق ده. دا په دې پوهیږي چې په دغه پاکستان باندې واکدار قوم او حاکم قوم چې دی هغه سرپیو دی، هغه پنجابی دی، مګر تر اوسه پورې پښتون په دې پوه نه شو. د پردي قوت ته د چغو نارې وایي، لکه اوس هغه په دې خوشحاله دی پاکستان یو قوت دی، نو که دی هم ته خو پکې غلام دی، ځکه ستا خو نه دی هغه قوت، خو د بل چا په لاس کې دی، که څوک استعمالوي، که څوک هغه هلته کوم سیاست جوړوي، د کوم ملک سره څه رقم اړیکې وساتي یا ارتباطات ورسره ونیسي، هغه ټول چې دی هغه د پنجاب هغه د هغې کار دی، هغه واکدار دی. نو دغه د خبرې په تیر څنور هم کېدم، به پزله غو به منور تفسیر هم کوم. بالکل آزاد، بالکل. ابھی ووٹ کس کو دیا تھا؟ میں نے تو نہیں دیا، کسی کو نہیں دیا. اب پاکستان میں گھوم رہے ہیں بغیر کسی پاسپورٹ کے، ٹھیک ہے، بغیر. آپ کہیں اور جا سکتے ہیں، انڈیا جا سکتے ہیں یا کسی اور ملک میں؟ نہیں، میں انڈیا کیوں جاؤں؟ پاکستان کیوں آئے ہیں؟
قبضہ کیا ہے نا پاکستان. اچھا میں پاکستان اگر آیا ہوں تو یہ تو نہیں کہ میں پیسے دیے بغیر, آپ اگر یو ایس چلے جائیں تو آپ کو کسی نے روکنا ہے؟ ہاں بالکل روکنا ہے, امبیسی والوں نے میری چھان بین کرنی ہے, کیونکہ امریکہ نے ادھر قبضہ نہیں کیا ہوا اس وجہ سے. امریکہ نے کہاں قبضہ نہیں دا وسره به مثال نه راوړی کنه لکه هغه به لکه انور مثال مانه نه کوم دا په دې باندې وي پوی دی چې انا دغه کشمیر هم شه دام قبضه دی او د انورم قبضه او بنگال هم قبضه. ګوره د بنگال نفوس هم د پاکستان نه زیات وو, خو بیا هم لکه هغه غلام وو ځکه چې هلته د پنجاب آرمی پرته وه, ځکه چې هغه نوي زره کوم آرمی چې هند ته به تسلیم شوله نو د دوی آرمی هلته پرته وه. نو دینه معلومیږي چې دوی په هغوی باندې حکومت کوو په بنګالیانو باندې, ځکه چې هغه آرمی چې وه هغه د پنجاب وه او دغه پښتانه هم ورسره تللي وو, ځکه خو پښتانه خو لکه مجبوره دي, ځکه چې آقا یا بادار څه وایي هغه بیا ورسره مجبوره دي چې دغه هغه څه چې ورسره لاندې کار کوي خو هغه ورسره مجبوره وو چې تللي وو. په هغه وخت کې یو کار یې بل هم کړی وو چې د بنګال هغه دغه چې وو د فوج د پاکستان د فوج مشر هغه هم یو نیازی ینه یو نیازی پختونی هغه دغه قوا دغه فوج مشرکلو او د چکم د پنجاب فوج یا د پنجاب آرمی کوم ظلمونه وکړه, مقصد دا وینه چې مشر بغله دغه پختون مقرر کو چې بدنامه بکی پختون شي. هغه پختون به تسلیم شو, بدنامی خو ټول ته واختله, خو هغه دغه کوم ظلم چې هغه وکړو او څومره د بنگال مسلمانانه شهیدان کړو الته ډیره خزي بي عزت کړی دا چا وکړي دغه دغه د پنجاب آرمی وکړه. دی آرمی هیڅ کله د کوم بهرني قوت سره جنگ نه دی کړی, صرف هغه قومونه چې مسلمانانو او د دې په حاکمیت کې د پنجاب په حاکمیت کې ورکړي وو هغوی چې بېرته په دې پوهېدل چې دی زمونږ استحصال کوي او د هغې څخه یې د ازادۍ غوښتنه کوله, هماغه قومونه بېرته هم دی د پنجاب فوج ډبولي دي او هغوی وژلي دي او د هغوی هغه دغې وران کړي. خو زه خیر بنګالۍ نه مورته سبق ورکړو او هغه دغه ځای نه هغه د پنجاب فوج راوشړو. اینه د خو سارت د دغه زیتو د بنگال خوالدار به هم پنجاب, ځکه چې دا چې کله انګریزان تل امدای د توالدار پر خستره او په دې باندې باید پښتانه هم پويش به بنگال دې آزاد شو نو وسو دغه نور قومونه چې دي لکه دا دغه بل پاره کې د سیو کار هغه کله چې کله بنگالو نو دوی ورته به دا مغربي پاکستان به ته په وخت ویل دا به ټول لکه هغه مشرقي او دا مغربي د دین یو یونټ جوړ کړ. یونټ د سیو چې دا د ټول سبو هغه دغه ختم کړی او دا ټول بس یو یونټ چې ځکه د دوی هغه دغه زیات شي چې بده د مشرقي پاکستان سره دغه د دوی هغه قوت برابر شي. نو پاره کې ځنې سیمې چې وی چې هغه د پښتنو وی هغه پنجاب واغسته چې کله به دا هغه سبي ورته جلا کولې نه هغه ځنې منطقې لکه د میانو والی دغه ټکه او هغه ځنې نور د مری ځنې منطقې وی هغه به هم د سی پنجاب خپل هغه ساتلې د ځان سره. خو به ځکه چې پښتنو کې خود دومره لکه قدرت نشه هغه چا کې چې مغم غږ ځی خاطر نه چګی ځکه هغه بده پیږي که موږ غږ پورته کو بیروس هغه د پنجابی آرمی چې هغه ته بیا هغه په واک نه راولي هغه ته لوړی چوکۍ نه ورکوي هغه به شهرت ته نه رسیږي. نو هغه خپل مقام او شهرت د ساتلو په خاطر باندې پنجابی لکه دغه چې دی دغه پښتون چې پنجابی شوی دی لکه هغه ته ایلیټ کلاس چې ورته وایي کنه لکه اوس وګوره په پاکستان باندې د پنجابی فوج او ایلیټ پنجابی حکومت کوي. ایلیټ هغه چې هغه سویل ان کوم ځنې خلک چې هغه د فوج سره مرګري او لکه یو څه رسیدلي او بس هغه به د هغوی سره یوځای بېدې کې ځینې هغه پښتانه چې کوم هغه ایلیټ کلاس چې ورته وایي هغه چې شوی هغه به د پنجاب دغه د آرمی بوټ پالش شي کوي هغه وله کوي نو بیا هغې ته هم یو نیم دغه ورکي مقام ته ورسوي. یو بل پروګرام خو هغه اوس ما سره شته دی هغه خپله لکه یو باید په دې پښتانه په دې پوه شي هغه په دې پوهېږي. اوس وګوره عمران پښتون دی خو موږ یې دومره طرفدار ولې نیو؟ هغه دې په خاطر نیو چې دا فوج راوستلی دی, ځکه چې هلته یوه خبره لکه خپله هغه په پروګرام کې داسې دغه وو چې استبلشمنت څه ته وایم دغه پنجابي آرمی ته وایي, خو ځکه هغه د پنجاب میډیا چې د هغه لکه ډارېږي که داسې راسنو ته پنجابي آرمی ووایي یا د پنجاب فوج ورته ووایي نو بیا هغه چې دی هغه خلک نیسي او یا ټارګېټ کلینګ کې وژني یا زنداني کوي. نو هغه بیا ورته استبلشمنت وایي, خو استبلشمنت هم هغه دی چې همدغه د پنجاب دغه کوم آرمی یا فوج چې دی دته بیا استبلشمنت وایي. هغه وایي چې بغیر د استبلشمنت نه عمران خان دغه حکومت یا چوکۍ نه شي ګټلی, نو هغه ځکه همدغه د دې په زور باندې راغله. نو ځکه بیا ځینې خپله پښتانه چې دي هغه دا نه خو هغه په دې پوهېږي چې دا د پنجابي فوج ګوډاګی دی. که چېرته دا یو آزاد پښتون یو په خپل قدرت دغلته رسېدلی وی نو بیا به هر پښتون د دې شاته ودرېدلی, ځکه چې بیا هم په نسبت د پنجابي خو دا پښتنه وینه وه, خو پښتانه ولې طرفداري نه کوي؟ هغه په دې خاطر باندې نه کوي چې دا د پنجاب فوج راوستلی دی. موږ کله کله چې دغه طرفداري هم نه کوو. جمعیت علما اسلام
ځکه چې دا خپل د پنجاب د فوج په زور باندې چې کله حکومت تم راځي په هغه په زور راځي چې کړي وغواړي به دغه حکومت ته محرومي نو هغه دغه خواته ټوله مسله دغه ده چې هر یو وغواړي بس هغه د پنجاب دغه د ارمی ټول واک دی څوک چې وغواړي هغه په حکومت کې راولي نو بل زه یوه بله خبره کوم ځینې وخت کې کنه لکه هغه زموږ ځینې ملګري او کمنټونه لري کیږي ځکه په منځ کې هغه جواب ورکوم وایي چې تاسې خبرې کوئ نو ورته شته چې همیشه لومړی لکه دا خبرې چې دي لکه همیشه خلک تیوري وړاندې کوي تیوري باندې خبرې کوي بیا وروسته ځینې ملګري پیدا کیږي هغه عملي کوي نو چې لکه که یو ته یو مشکل ته مشکل ونه یو هغه مشکل را پیدا نه کړي نو ته به د هغې علاج بیا څنګه د هغې وکړي کنه لکه د هغې دپاره به ته پلان څنګه جوړ کړي چې هغه هغه مسله حل شي یا یوه مسله یو مشکل نو ته اول باید هغه په ګوته کړي بیا ورته پلان جوړ کړي او بیا د هغه پلان مطابق د هغې دپاره کار وکړي او بیا هغه عملي کړي نو همدې په خاطر باندې خبرې ډېرې ضرور دي اوس وګوره چې لکه موږ اکثره دا ځینې خبرې پکې تکرار راځي لکه هغه داسې دی چې لکه اوس په پښتونخوا باندې اردو ژبه حاکمه ده ورسره د انګریزي هلته پښتو ژبه حاکمه نشته دا بار بار ویل پکار دي ځکه چې بیا لکه اوس هلته لکه همدغه د دې لکه زموږ د ویلو نه مخکې ماته نورو په دې باندې خبرې کولې ځینې لکه دغه ادیبان چې وو د پښتو د پښتونخوا شاعرانو لیکوالانو هغه د درې ګوتنې ولا بیا خره کې هلته ډاکټر خان تحریک په نوم باندې یو ګوند جوړ شو نور سیاسي په دغه باندې ولا زه خبرې نه کوم خو یو شی به کې دا دی چې هغه پښتو ژبه هلته حاکمول غواړي لکه د پښتو ژبې د حاکمیت دپاره هلته کار کول غواړي نو وګوره لکه اوس دغه رورو کار روان دی هغه عملي میدان ته راوتلی دا که بیا وروسته استعمال نه شي یو څوک یې په بل طرف ونه ځي نو تر اوسه پورې هغه کوم دغه چې دی د هغوی هغه تحریک د ژبې په خاطر باندې هغه ډېر سم روان دی خو دا چې هلته دومره لکه پښتانه برین واش شوي دي چې د خپلې ژبې ته کله کله ما چې هغې سره زه خبرې کوم د پښتو ژبې څه حیثیت دی ځکه خو هغه داسې ورته وایي چې دا یوه علاقایي ژبه ده دا هیڅ نه ده زه بیا ورته کله کله داسې وایم چې د 60 میلیونو ژبه علاقایي ژبه نه ده اساسي خپله ژبه ده دلته ډنمارک سویډن ناروې د لکه ډنمارک نفوس هم د 6 میلیونو نه کم دی د ناروې هم د 6 میلیونو نه کم دی د سویډن هم کم دی په هره دې هیواد کې یا په دې ملک کې خپلې ژبې په دوی باندې واکمنې دي د دوی میډیا د دوی دفتر ټول په خپله په دوی ژبه باندې چلیږي ترقیم د پنجاب نه ډېره کړې ده ترقیم د ډېرو هیوادونو نه ډېره کړې ده که تاسو هلته وایي چې په انګریزي ژبه کې پرمختګ دی دا په انګریزي ژبه کې نه دی دا په خپلو ژبو کې کېږي اوس وګوره ډنمارک کې د ټول زده کړې په ډنمارکي دي په سویډن کې په سویډني دي مګر پرمختګ کې د انګریزانو نه کمښت کې نه کمتي نه دي ځکه دوی دلته خپل ښه پیاوړی اقتصاد لري او ډېر ښه سیستم لري نو مسله داسې ده چې دغه دی ده کار کول په کار دي او دغه په ګوته کول په کار دي چې څنګه پښتانه د خپلې ژبې سره مینه ولري که چېرته کله پښتانه د خپلې ژبې مینهوال شلو بیا ډېر زر به دوی ازادي ته انازاد به شي خپلواکي به لاسته راوړي زه یوازې په دې کې یوازې د کوزې پښتونخوا پښتانه نه ځکه د برې زموږ خپله د افغانستان پښتانه په دې کار کې لږ کمزوري دي ځکه چې هلته هم ډېر پښتانه چې دي هغوی خپله ژبه د لاسه ورکړې ده پردي ژبې شوي دي په دې ما پرون هم ځینې خبرې وکړې که اوس چېرته په افغانستان کې یو سړی فارسي ژبې کېږي نو هغې دپاره ډېر د شرم ځای دی ځکه چې افغانستان د پښتنو د زیږېدون لکه چاته د دې پیدایش یا پیدا کېږي دغه زیږېدون زیماغه دی نو چې په دغه ځای کې یو ځای کې د پښتنو اکثریت هلته څنګه خپله ژبه باید د لاسه ورکړي ولې ژبه خپله د لاسه ورکړي اوس که سړی اروپا ته راشي یو ځکل د پښتانه ډېر کم دی یو څلورم یا پنځم نسل یا دای هغه بلې ژبې ته واوړي نو سړی خو ویلی شي ځکه چې دلته خو مطلق دوی په اقلیت کې دي ځکه که د لکه دغه دویم نسل چې دی هغه خو به زه پښتو وایي خو هغه درېیم او څلورم باندې بیا ورور ځکه هلته بیخي اقلیت کې دي ځکه دوی په خپلو میندو کې دومره اوبه وایي خو مګر بار نشته ځکه بېرته پې زده کړې نشته دی نو ورور هغه کومه ویکب لري چې د ژبو هغه کومه ذخیره د لغاتونو چې هغه بېرورو کمیږي او خپله ژبه د لاسه ورکوي مګر هغه هیواد چې هلته خپله پښتون پیدا کیږي په پښتنه خاوره اوسیږي په پښتو پکې ویل کیږي زده کړې هم پکې شته په پښتو ژبه باندې زده کړې ویل کیږي او بیا یو پښتونه کورنۍ پښتنه کورنۍ راپاسیږي او په کور کې فارسي ژبه خبرې کوي او خپله ژبه یې او هغه نوی نسل چې دی ورو بیا فارسي باندې کیږي دې ته احساسي کمتري وایي دا یو مرض دی چې دوی په اخته دي دې مرض نه پاید دوی راوځي همداسې هغه پښتانه چې اوس په کراچۍ کې اوسیږي ځکه هلته اکثریت اوس هلته دویم اکثریت چې دی هغه تقریبا د پښتنو دی او څوک وایي چې اوسابل اکثریت ته رسېدلي دي که دغه هلته هم ځینې پښتانه په ډېر ویاړ وایي چې موږ په کور کې په اردو ژبه خبرې کوو ځکه ما پخپله په تلویزیونونو کېدلي وو نو هغه ډېر د شرم ځای دی تاسې دپاره چې هلته خو هم اوس ځکه په
کراچی ښار چې دی یا دلته پښتانه چې دي که په اولي یا په دویم نمبر نفوس په لحاظ باندې دي نو ستا نه ساجبه ولې هېره شي که داسې په کوزه پښتونخوا کې یو سړی فوج ته تللی دی پنجابي فوج ته واده ځکه فوج کې ډېره دوی بیا د اردو سره شوق پیدا کېږي او هغه خپله ژبه هېره کړي او بلې ژبې ته واوړي د هغې دپاره هم د شرم ځای دی نو زه داسې وایم چې ستاسې لکه په هغه خاوره چې داسې را پیدا کېږي بیا ستاسې خپله ژبه د لاسه ورکوئ نو دا خو خپله یو مرض دی دا یو روحي مرض دی چې تاسې پرې اخته سئ هغې ته احساسې کمتري وایي نو ځان ته کم احساس کول او په کور کې د خپلو بچو سره په نورو ژبو باندې خبرې کول نو د دغې باید مخنیوی وشي نو دا ځینې مسلې داسې دي ځینې خبرې چې هغه به موږ بار بار په ګوته کوو ورسره به انشاءالله تعالی زه په راتلونکي کې په تاریخ باندې انشاءالله تعالی بېرته خبرې کوم ځکه چې دا یو کار دی چې که د تاریخ نه موږ زده کړه ونه کړو نو هغه بیا بار بار هغه تکرارېږي لکه دغه شی باید په دې باندې دغه وشو دا خالد علي خیل ورور ماته وایي چې ماته زنګ ووه نه دلته دېنه زنګ نه کېږي ته به داسې وکړې انشاءالله تعالی چې زما مسنجر ته دغه راولېږه زه به درته سبا سبا لخوا زه پروګرام ته نه راتلم خو چې بله ورځ بیا راتلم ما سره خبرې وکړه بیا به زه د لکه چې کله په زه ژوندۍ بڼه راځم د هغې نه به نیم ساعت یا هغه به تاته زه مخکې هغه دغه لینک در ولېږم بیا به لکه ما سره یو ځای بیا راشي اوس دلته نه کېږي ځکه چې زه راسندسې دا نه لېږم نو دې په خاطر باندې ته خفه نه شې ما ته لکه پرایویټ میسج وکړه په مسنجر باندې بیا د سره زه خبرې کوم نو دا ځینې کومنټونه ته ویم نو بیا به کېدای شي پروګرام به بیا ختموو انشاءالله تعالی بیا بله ورځ خبرې کوو نو دا ځینې ستاسې کومنټونه به زه په سکرین باندې راولم لکه دا چې کوم یو لکه ما سره ډېر راځي ځکه باید هغې کومنټونه دلته به ډېر وي لکه دې دغه ورور چې دی دا ما ته بیا د سرکوډې ښاره کېږي خو زه دې سلامونه هم راسته ولي دي نو ډېره مننه وطنمل وروره لکه بیا دا بل ورور به وي دا دا خو ځینې خو چې داسې دي هغه کورنۍ تربیه د ځینو خلکو ډېره ضعیف وي لکه دلته یو دی نمریز خان دی که چې دی ځکه دا هغه خپل هغه د کور تربیه ښکاره کوي چې دا په یو څه رقم فامیل کې یا کورنۍ کې را لوی شوی دی نو زه هغه کومنټ ور اخلم زه به یو بل راواخلم دا چې دی او دا نړۍ من وروره دا کومنټ به خپله بیا نور بیا هم ووایي خو ما تلته زه لږ شانته د زمانه لرې دی دا لیکل نو ځکه بیا نه ښکاره کېږي دغه بل ورور یو کومنټ را لېږلی دام ته زه د ښکومه نو ښه ښه سیده ښه زه وایم مانسیره کې ما چې مانسیره کې څه توره دي کړې ده خو همدغه د ګلخان دی ګلخان پاتې او د پنجاب په غلامۍ کې ځکه چې ځکه لږ یو څه خو به زه ویم ځکه ته لکه ته اوس په دې باندې نه پوهېږې چې دغلته که د قومي اسمبلی ده د هغې چې هغه سیټونه راواخلي او په دریو صوبو وویشي او یوازې ځکه درې سوه دوه څلوېښت سیټه دي او یوازې هغه د پنجاب کوم سیټونه چې دي د درې وانو صوبو نه زیات دي او بیا په دې باندې پیشه چې په فوج کې چې دی هغې کې صحیح ده کله کله هغه پوسونه باندې پنجاب په پښتون هم راځي خو هغه هم لکه ما مخکې زه دا خبره کوم چې که چېرته په هند کې ته یو مسلمان ولسمشر کې یا پرزیدنټ کې نو دې دا معنی نه شوه چې په هند باندې واک د مسلمان راغی که ته په امریکې کې یو د هغې یو پرزیدنټ تورپوسې راولې نو واک هېڅکله تورپوسې ته نه ځي داسې که ته کله په فوج باندې کله کله پښتون د هغې واکمن کې نو هغې دا معنی نه شوه چې هلته واک د دغه پښتون ته راغی هغه چې څه رقم د پنجابي هغه بوټ به پالش کوي ما شان دی ورته بیا کوي ځکه هماغه پالشي دي همداسې به پالشي پاتې نو مثلا دغه ځای کې دغه ده نو صحیح ده ته هلته شپېته میلیونه یې خو مګر بیا هم هغه دغه چې دی لکه د درې وانو سبو چې راټول کړي لکه ستاسې هغه سیپونه نو بیا هم د پنجاب سیپونه در باندې زیات دي او په فوج کې هم ټول واک د هغې دی ځکه هلته خو چې کوم حکومت هم راځي هغه اول سلیکټ کېږي چې فوج کوم حکومت وغواړي کومه پارټي وغواړي ما هغه په اقتدار کې راولي خو ته ناخبره یې ځکه تا سره اول علم نشته دی ستا سره نور په خبرې نه کوم ځکه دا ستا دغه په خاطر مې دې په خاطر مې ته ولیکل او دا هم درته زه ویم لکه زه کله کله دې ته دا زه دا خبرې ځینې وخت سپېدې کوم خو بیا دوی ورانه پکې خفه کېږي لکه زه د کوزې پښتونخوا ورونو ته ویم که دغلته د افغانان اوسېږي څنګه تاسو خپله خو د افغانان پښتانه لکه دام پښتانه دي ستاسې ورونه دي خو د دې واک هم د پنجابي سره دی هغه وایي چې دا دې دلته اوسېږي که چېرته هغې دا واک نه ورکولی نو ته دومره ښه انسان نه وي تا بیا هم دا واک دې ورله نه ورکوو خاص کر ګلخان ځکه نور پښتانه خو ټول دا چې لر او بر یو افغان وي هغه یو بل سره مینه هم لري خو هغه ګلخان
چې لکه نظریه چې دی چې پاکستان یو سوپر پاور کیږي او لکه هغه به لکه افغان ته نمک حرام وي او دا شی نه وي، هغه یو سر چې دی په هغې کې چې هغه کوم شی دی زه به یوه ورځ هغه دغه را وړم او د هغې هغه تصویر هغه به ته بیا درښکاره کوم چې د هغې په مزغو کې څه ګرځي چې څه غلامانه مازغه لري. نو زه خیر هغه به زه سره پرې نورې خبرې نه کوم، الله دې تا پوه کړي. نو ښه صحیح شو قدا دغه دی د همدا دغه نومېږي نمریز خان په نوم باندې دی. نمریز خان د شلې هلته خو زه دې وخت کې هغه په ابلو زما د ما یوه ویدو ښکاره کړه، نو نمریز خان ته واوره. نو په هغې کې د هغه پنجابي سره یو زنځیر و په پنجابي ټي وي باندې راغلی و، بیا هغې ویله چې زما یو پټان په کار دی. نو هغه زنځیر چې ورسره نو په زنځیر باندې خو ما خپله ویدو کې بیا ویله چې یا پې سړی سپی تړي او یا پې چې دی غلام تړي. نو هغې ته خپله پنجابي ته د پښتون د حیثیت هلته معلوم دی، وایي زه یو پټان مې په کار دی او لاس کې زنځیر یي. نو هغه ویدو ما ښکاره کړې وه که لاندې تقریبا دو ویدوګانو لاندې ورشه هغه ویدو در سره وګوره، په هغې کې به بیا هغوی او بل دا کار دی چې وګوره ته اول په خپله ژبه لیکل نه شي کولی، لیکل هم په دغه بله لیکل نه شي کولی ځکه چې خپله د اردو ژبه در باندې واکمه ده، د خپله ژبه هم در نه یې راکړې ده. همدغه د هندو ژبه ده، دا اردو ژبه چې ده صحیح ده ته به ورته لښکر وایې ځکه دغه نصاب کې ما هم لوستلي دي چې د اردو ژبه لښکر ده او دلته په دغه پخوا د مغولو او د هغه په وخت کې په لښکر کې مختلف قومونه وو، هغې نه بیا دغه اردو ژبه جوړه شوې. دا شیان دی اردو هماغه د هندو ژبه ده چې فقط صرف لیکلو کې فرق ده یو، او بل دا چې دا چې کله د دې یو بل تاریخ ورته زویم، دا چې کله انګریزان بریصغیر ته راغله او ټول بریصغیر ونیو نو په هغې باندې مخکې هلته فارسي ژبه د دفتر ژبه وه، دوی څنګه چلو کو دوی فارسي لرې کړه اردو ژبه د دفتر ژبه کړه. همدې خاطر کلی وه چې وروسته به بیې ګلخانان او پنجابیان او سندیان او دا به مونږ یوځای کوو سره د بنګالیانو او دا ژبه به پې حاکمه وو او د دې ژبې په دغه باندې به دوی ته یو قوم وي او همدا به بیې مونږ دوی ته یو بل ملک جوړو چې بیا به پنجاب د هغې بادار وي او دا نور به پکې غلامان وي. بګر بنګالیان ورسره دا شی ونه منو د ژبې په خاطر باندې هغې راپاڅېدل او په یونیورسټي کې مظاهرې وکړې چې بیا پرې د پنجاب حکومت ډزې وکړې او په هغې کې یو څو شهیدان شول، هغه چې بیا هغه مظاهرو زور واغستو او دلته حکومت یې هم نه ورکو، نو هغه چې بیا هغوی خپله ازادي واغستله. خو یو ته پښتون یې چې غلام یې خو په خپلې غلامۍ نه خبر نه یې، خفه نه شئ ځکه دا زه دا خبرې به لږ سپینې کوو. صحیح ده لکه دې کې د افغانستان د هغه وخت د حکومتونو کمزوري وه چې کلک ونه درېدل چې خپل ورونه سره ولاړ وي او دغه ازادي هغه سره یې په هغې مونږ پوهېږو، دې کې د لر او بر دواړو پښتنو ګناهونه دي او ملامت دي. هغه پخواني چې تاریخ کې تیر شوي دي هغه ملامت وو او دا اوس چې دي هم پکې ملامت دي، لکه د دواړو تر هم د پښتانه ملامت دي ځکه د یووالي دپاره یې کار نه دی کړی او په دوی باندې نه پوهېږي چې دومره لوی قوم دی او دواړو طرف ته چې دا کوم وینه بهېږي د همدې خاطر بهېږي چې دوی په منځ کې بې اتفاقي ده او اتفاق نه لري، د خپلې ژبې واکمنه کلې نه ده او د نورو اغرازو مقاصدو دپاره کار کوي، نو غټ تاوان همدغه دی. ښه ځکه دا خبرې بیا اوږدې شوې، زه نه غواړم چې دغه شلو دا خواته واوړي د پخونه. نو تر بله ویدو پورې په لوی الله جل جلاله وسپارم، خوشحاله آرام او سوکاله ژوند لرئ. د لوی الله جل جلاله په امان.